باب الاخلاص و احضار النیہ. اول باب چدے پا بیان دے اخلاص کے دے و پا حضور دے نیت کے دے فی جمیع الاعمال پٹول و اعمالو کی والاقوال او امدارنگی پا اقوالو کی. اقوال معنی یعنی خبری. اقوال جمع دے قول لے و قول وی وینا و خبری تم. والاحوال البارزتی والخفیان اغا حالات چکم خکار دی و کم سوی پٹوی مداغی پا بارا کی در تدا خبری ذکر کی. ذکر ہر عمل صالح چی سڑے کی کنا نو اولی بیت پکی مقصد دا اللہ رضاوی اخلاص پکی او یا سڑے کنی کار کی لیکن اخلاص پکی نوی او یا دارنگی دا اللہ عز و جل رضای پکی مقصد نوی نو آخو بیا اجر و ثواب نلری خوا دی وجنی دا حدیث و کتابو نو چی شروع کی گی کنا اکثریتو کی اول دا حدیث چی ورس صدر ترازی کنا نو دا حدیث دوی ذکر کی او دا پدی خاطر بانی چی هم اغز مدره آغا بیت دا دیتا متوجی چیز دا کمی خبری کوما نو بیت زما پا دی که مقصد سشوی اللہ رضاوی او اخلاص زن کسی وی پیدا که خوا نو او پا اخلاص سر سبق اوموی او ازدهم که خوا نو پا دی خاطر بانی اکثر محدثین کرام اغی دغا اول دغا حدیث روڑی مخ که خوا نو دی اول در تا دو قرآن پاک نیتون پیش که اللہ فرمائی وما امیرو امر نو کرے شو دویتا الا لیعبد اللہ مگر دید پارا چی دی بندگی او کی دا اللہ تعالی مخلصین له الدین پدی حال کی چی خالص کون کی اللہ لار د دین حنفاء میلان کون کی د طول دیننا دین د اسلام تا و یقیم الصلاۃ و پابندی کی دی دل من و یؤت الزکاۃ زکات ور کیم و ذالک دین القیم و دغ دین دے مستقیم دغ ملت دے مستقیم چی دا زکات ور کیم وذالک دین القیم و دغ دین دے مستقیم دغ ملت دے مستقیم چہ دا اصول پچا کسی وی موجود وی کہ عبادتم کہ نو بیت دا اللہ دا رضا دا پارا دا عبادت ہو کی او کہ اسو منس کی کنا دید پار کی چو دا پلان کی تو گورا دا اس دا دمات توجہ را وڑی چہ دے سنگ خروکو کی سنگ سجدہ کی سنگ قیام کی سنگ جلسہ کی کنا چہ خلق زما سو کی صفت ہو کی نبی علیہ السلام فرمائی کنا من صلی یرائی فقد اشرکا چاچی منز دا زن خودنی دا پارا وکا نسی وکا شرکی وکا نو عبادت کے بعد دا اللہ رضا سیوی مقصد وی چمانا اللہ رضی سی وقال اللہ تعالی اللہ فرمائی بلزی کی لینا اللہ لسر نرسی گی اللہ تعالی تا نحوموها وخد دین ولا دماؤها ونوینی ولیکن ینالو التقوی منکم لیکن رسی اللہ تعالی تا اخلاص و تقوی استاسنا او یو سڑے دے زر دانی غویان چا پس دے حلال که یو چرک دے حلال که او یو چرک دے چاہتا مثلا ورک خو مقصد دے پکی دا اللہ رضا و اخلاص و اغزر و غویانونا پا دے که اجر سدے اس قربانی کئی خلق لیکن چی اخلاص پکی نوی نو دا خسابی سرسا نستا فرق نستا بے اللہ فرمائی بلزے کی قل تورتوے پیغمبرام ان تخفو کپٹوئے تاسی ما حق شینا فی صدوری کم چی پزلو نستاسو کی دی سینو کی او تبدو ہوئی ایخ کارکوئی علم اللہ دا غی علم چا سر دے اللہ سر دے اس تا چیو عمل کے کنا مکا پزاہر استا یو شید غوی لیکن باتین خود ہے اللہ تا سدے معلوم دے اللہ فرمائی ان اللہ لا یخفا علیہ شیئن فی الارض ولا فی السماء اللہ نے یو شے پٹ نہ دین پزمک کی نہ پاسمان کی نو دے انسان ظاہری و بات پٹ نہ دین پزمک کی نہ پاسمان کی نو دے انسان ظاہری و باطنی حالات اگر اللہ رب العالمین تا معلوم دے. جزاکم اللہ خیر مرحبا و اہلا و سہلا دادمون دے احادیث و برخو کے لومنا نئی درسو نو تاس نہیں لکوم منگ با انشاءاللہ دین و روستا دے ریاض صالحین درسونا هر دوشنبه او پنجشنبه په ورځ د احادیثو درس یو یو حدیث پښتو ترجمه سره دا څنګه چې واورید دغه سبا خبرو او ان شاء الله دین تاسو ډیر ښه عربي ژبه زده کولای شئ ځکه تشریم کوي لنډه تشریح دی ما استاد دی او ورورم دی ترجمه دی هر څه دی مونږ ته ډیر ښه تشریح کوي او ډیر هر لغت په لغت معنا کوي نو دینه تاسو ډیره ښه عربی اده ولای شئ نو که دی تاسو نه ویل کوم چې دغه درس په اړه خپل نظر کومنټونه کې ولیکئ چې آیا دا تاسو ته ګټه کوي که ګټه نه کوي
او که ګټه کوي نور دې سره چې وکړو چې ونکړو، نو هیله کوم خپل نظرونه موږ سره شریکوئ تر څو تاسو ته نور خدمت هم وکړو. جزاکم الله خیر، دعاګانو کوم یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.